سلامونه او نیکې هیلې دوستانو. خوشبختانه دا د هغه ورځ راورسېدله چې زه خپل سفر پیلوم. زما سفر د فرانکفورت څخه و ناروې ته دی چې هغه ورځ همدا نن ده. نن د جولای 15مه اوومه میاشت 2025 کال دی. 4 بجې دي د مازدیګر. خپل سفر ته ادامه ورکوم ستاسو د دعاو په هیله. په لارې به بعض ځای کې قدم په قدم تاسو ته اپډیټ درکوم. دوستانو دا د فرانکفورت ښار دی، تاسې وینئ ډېر ښایسته ښار دی. د ښار منځ کې تېرېږم. هوا هم نن ډېر ګرمه ده، تقریبا 10 درجې سنټیګریډ ده. د جولای په میاشت کې معمولا هوا ډېره ګرمه وي او شنګیا هم ډېره وي، نو چاپېریال همیشه زرغون وي. نو په دغه موسم کې یا په دغه هوا کې پر موټرسایکل تګ یو جلا کیفیت لري، یو جلا خوند لري. نو ځکه مې خپل سفر د کال په دغه وخت کې پلان کړي. دوستان تاسې وینئ دا روان یم، دا شنې درخت تاسې وینئ او دا دنګې ودانۍ هم تاسې وینئ. ډېر یو خوندوره فضا ده، ډېر یو ښایسته فضا ده. زما سفر ډېر اوږد دی، نو شاید 3 یا 4 ورځې وخت ونیسي چې زه د ناروې کومه نقطه چې ما ځان ته انتخاب کړې ده هلته ځان ورسوم. ناروې هم ډېر یو ښکلی طبیعت لري، لنډسکیپ یعنې غرونه، ښایسته غرونه او ډېر په اصطلاح موږ تاسې ورته وایو سیندونه لري، واړه واړه سیندونه لري چې په مختلفو برخو کې د ناروې وجود لري. زما سفر د فرانکفورت څخه هامبورګ دی، بیا د هامبورګ څخه ډنمارک دی، د ډنمارک څخه ناروې ته داخلیږم. نو تر هامبورګ پورې زما سفر به پر هایوې باندې د هغه څه نه وروسته بیا نو اوږوټونه دي چې کیل ښار ورته وایي، د آلمان یو ښار دی د هامبورګ څخه چې لږ ورتېر شئ کیل ښار دی. هلته بندرګاه ده چې بیا موټرسایکل زه اوږوټ ته پورته کوم د ډنمارک پورې. ډنمارک ته چې ورسېږم بیا هلته بیا یو څه پر پاخه سړک باندې مزل لرم. نو وروسته د هغه څه بیا انشاءالله بیا اوږوټ ته پورته کېږم، موټرسایکل پورته کوم. نو بیا مخته سفر تقریبا 2 ساعته 2.5 ساعته د اوږوټ سفر دی تر څو چې زه ناروې ته رسېږم. کله چې ناروې ته ورسېږم نو بیا زما ټوله سفر پر اطرافو پر سړکانو باندې، یعنی پر عمومي هایوې یا پر مقصدي
عمومي سړک باندې یعنې نه به وي. السلام علیکم دوستانو، په دې چې روغ او جوړ اوسئ. نن دا دی 15 تاریخ دی، زه فرانکفورت کې یم. نو 4 بجې و 10 دقیقې دي. نیت مې د سفر کړی دی ناروې ته. نو تقریبا 3850 کیلومتره لار ده، چې تقریبا در هامبورګ پورې یوازې 1500 کیلومتره. د هامبورګ د مسیر څخه بیا کیل دی، بیا ډنمارک دی. ډنمارک څخه بیا په کښتۍ کې بیا د خیر سره په کښتۍ کې بیا د ناروې پورې ځم، چې هغه بیا 3 ساعته سفر دی، تقریبا 3.5 ساعته 3 ساعته داسې دی. د هغه څه وروسته نه بیا له خیره سره بیا نه مخته ځم ناروې ښار. غواړم چې تاسو ته ایکسپلور کړم. نو تاسې دعاوې کوئ انشاءالله چې سفر مو د خیر سفر او د خطر څخه خلاص وي، د حادثې څخه خلاص وي. نو هوا هم دلته ډېره ګرمه ده، خو هاخواته هوا سړه ده، هاخواته ښه خوندوره هوا ده. دلته تقریبا دا د 26 درجې ده نن. نو خو هلته بیا چې ده هوا سمه ده، هلته تقریبا 20 درجې و دا رقم دی د ورځې، د شپې 15 درجې سنټیګریډ. نو ما خپل ټول وسایل و شان اخیستي دي، د خیمه او هر شي پورې. یعنې انشاءالله کولی شم چې هلته که هوټل یا رستوران نه یم، په خیمه کې هم کولی شم چې دغه ګزاره وکړم، د شپه مې مثال په خیمه کې یعنې کمپینګ وکړم. نو تاسې بس دعاوې کوئ انشاءالله چې ښه تصویرونه، ښه ویډیوګانې درته ونیسم د ناروې ده، د سویډن ده، د ډنمارک ده. نو بس تاسې په تمه واوسئ. شروع د دې څه ده عکاسي، یو لنډه ویډیو مې وکړل د د فرانکفورت د ښار ده. دغه وخت دلته ډېر رش مې بیروبار یې، ځکه مازدیګر دی، خلک ځي کورو ته، رخصتیانې دي، دفترو څخه رخصت شوي دي ځي. فرانکفورت په دوبي کې نه کې ګرم دی نسبت نورو ښارو ته، او 6 کال فرانکفورت کې نسبت پخواني کلونو ته هوا ګرمه ده. نو په اصل کې خو دا اقلیم تغییر کړی دی، ټول نړۍ کې دغسې هوا فرق کړی دی. اگر چې دلته شنګیا ډېره ده، اکثره وخت دی مصنوعي بارانونه هم کوي. نو د دغه باران د وجې څخه بیرته بیا هوا دی بس یو په 2 هفتو کې حتمي دی مصنوعي باران کوي. ولې که داسې ونه کړي، دلته دا درختې وچېږي، شنګیا دوی ډېره ده، دې ته ضرر رسېږي. او دا خلک ډېر د ګرمي تاب هم نه لري، ځکه چې دوی دلته همیشه هوا سړی. او آینده ویډیوګانې هم انشاءالله در سره خوښې کړي، لایک یې کړي، ما چینل در سره سبسکرایب کړي، ویډیوګانې د نورو دوستانو سره شیر کړي. چینلونه انشاءالله در معلومیږي، هادي آزاد اډونچر بایک په نامه باندې
دی نو تاسو کولی شئ چې دغه چینل سره بیا د لارې څه زما دغه سفر چې دی تعقیب کړي. نو زه یو ګړی بعد نو هایوې ته وځم. هایوې کې نو سرعت ډېرې غږ لوړې تر هغه ساعته چې زه هایوې ته رسېږم یا دوی اټوبان ورته وایي اټوبان ته رسېږم زه سره بانډار کوم. نو دغه څه وروسته نو بیا ویډیو بندوم بیا به له خیره سره بیا نو د ښه ښه منظرو د ښه ښه ځایو ویډیو ویستي سره شیروم. هوا ګرمه ده تقریبا 28 درجې شوله یعنې 30 ته تقریبا رسېږي 30. بیا دا موټرسایکلان چې دي یونې کې د دې انجن ډېر غټ انجن دی ګرمېږي هم ډېر ځکه دا د یخو منطقو دپاره جوړ دي. خو دوی وایي دوی دا رقم جوړ کړي دا موټرسایکلان جرمني چې دا یعنې په ګرمیانو کې هم کولی شي د ګرمیانو کې هم د مقاومت لري. دلته دغه وخت نو بس داسې بزکشي ځکه چې ګرمي ډېره وي دلته خلک ډېر راوځي بایسکلان هم دي دا برقي سکوټران دي موټرسایکل باندې موټر باندې پیاده رش بیخي ډېرې په دوبي کې او په دوبي کې بیا دلته په آلمان کې یو بل دوی داسې یو سیستم جوړ کړی دی چې رخصتیان هم دوی ډېر دي یو پلمه یې جوړه کړې د دوی زیاتره رخصتیانې چې دي عمومي رسمي رخصتیانې په دوبي کې ډېرې په ژمي کې بیا لږې په ژمي کې مکتبونه هم سل فصله کې بس اکټیو وي فعاله یې نو او په دوبي کې بیا داسې لږې دغه زما نو کالي هم ډېر ګرم دي کالي مې بیا اندازه ګرم دي ځکه چې دا لیډر دی د یخې هوا دپاره دي ما مجبور د مجبوریت په اساس زده کړي ولې کړې خدای نخواسته یو موټرسایکل غزار سي یو ټکر منځته راسي بیا وینې دا د خطر په مقابل کې بیا دا د بعضې حادثاتو په مقابل کې بیا دا ډېر دغه دی مقاومت کوي. اوس نو دا دوستانو بس دغه ته راوځم هایوې ته لږ لاره پاته ده
دا یې دوستانو خوشبختانه هایوې ته راووتلم، اوس پر هایوې باندې یم. نو دلته خبرې کول که زه سره یا بادار کوم تاسې زما په غږ سم نه پوهېږئ ځکه چې دلته ډېر سرعت لوړ دی، نو زما غږ سم تاسې نسي صحیح کولی. تر هغه وخته تاسې دغه د جرمني اتوبان دی ورته وایي، نو یو څو دقیقې دغه ویډیو وګورئ، بیا به وروسته خبرې کوو. تر بیا لیدو پورې په مخ مو ښه شه. دوستانو تر څو یو ښایسته موزیک دی ما خپله جوړ کړی دی، دا به واورئ د دغه اتوبان د ویډیو سره. بیا به وروسته له خیره سره موږ تاسې بیا بانډارونه کوو. د بیا لیدو پورې الله مو مل شه. بس تاسې پر ویډیو او میوزیک باندې خوند واخلئ.